په ننګرهار کې د سینماګرانو نوی مشرتابه او د بورد غړي سینماګرانو ته وپیژندل شول. په همدې اړه د دې ولایت په اطلاعات او کلتور ریاست کې د سینماګرانو غونډه جوړه شوې وه چې د دغه ریاست مسؤلینو هم پکې ګډون کړی و. د سینماګرانو اتحادیې د مشرتابه او بورد غړو د غوراوي لپاره شپږ میاشتې وړاندې ټاکنې شوې وې چې پایله یې هماغه مهال د منظورۍ په موخه اطلاعات او کلتور وزارت ته لیږل شوې وه چې تېره ورځ یې منظوري راغله او بریالي شوي مسؤلین سینماګرانو ته وپیژندل شول. د ترسره شوې او ټاکنو له مخې د اطلاعات او کلتور وزارت امیر شاه تلاش د اتحادیې د رئیس نصیر احمد سایل د مرستیال او حجاز ملکزی د اجرایي مسؤول په توګه وپیژندل چې د دوشنبې په ورځ د اتحادیې غړو ته معرفي شول.